څښتن تعالی په سپېڅلې نامه زده کوونکو دا دوکه چې ټول روغ او جوړ اوسئ او تېر شوی لس مو په ښه توګه لوستی پرې پوه شوي یاست. لکه څنګه چې په تېرو لوستونو کې مونږ د عربانو د هغوی د ژوند په حالت اقتصادي په همدې توګه د نبي کریم صلی الله علیه وسلم د پلار په اړه او د مور په اړه مو معلومات ولوستل او پرې پوه شولو. نو په نننۍ لوست کې به خپله د محمد صلی الله علیه وسلم د پیدایښت په اړه ولولو چې څه پکې ویل شوي دي او دا په څنګه کومه طریقه سره شوي. لومړی د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د هغه پیدایښت یا د هغه میلاد په ټول بشریت کې یوه لویه پیښه وه او دا د ده د پیدایښت د ټول تاریخ حالت تغییر کړي یا بدل کړلو. نو لومړی به په دې پوه شو چې د مولد یا د نبی کریم صلی الله علیه وسلم څه د هغه مولد نبی یا میلاد نبی چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم څنګه نړۍ ته سترګې پرانیستې. لومړی وایي چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم د دوشنبې په ورځ سهار د ربیع الاول په 12مه د ابوطالب په کور کې د ام الفیل څخه مخکې چې 1501 کال دی یا د اپریل په 20مه یا 22مه نیټه وه چې منځته راغله او هغه نړۍ ته راغو. نو په دې ځای کې و چې کله چې دی نړۍ ته راغو نو بله هغې څخه یې هغه مور یې بی بی امینې د نیکه کور ته ولېږه د عبدالمطلب کور ته ولېږلو او هغه ته یې زیری ورکړ. نو دلته و چې عبدالمطلب ډېر خوشحاله شولو او ده خپل مسی یې په غېږ کې واخیستلو او مکې شریفې ته لاړو. نو هغلته یې د الله جل جلاله شکرګزاري وکړله او په هغه باندې د محمد نوم کېښود. نو و ورځې څخه وروسته هغه یې څه کړ سنت کړلو. نو چې کله هغه و ورځې وروسته له پیدایښت نه یې سنت شولو نو لومړنۍ ښځې چې هغې ته لومړنۍ مور یې چې هغې ته شیدې ورکړلې هغه سویبه وه چې د ابولهب وینځه وه. نو هغې څه وکړل هغه ته یې شیدې ورکړلې. او په دویم عنوان کې په دې باندې پوهیږو چې د بني سعد په قبیله کې کوم حالت و. کله چې هغلته به کله چې یو ماشوم نړۍ ته راسي نو هغلته به هغوی د خپل ماشوم به داسې ښځې ته په فرزندي یا د شیدو لپاره ورکولو تر څو چې هغه ښځه هغه څنګه کړي هغه ته شیدې ورکړي تر څو چې هغوی د ښار له فضا یا د هوا څخه لرې واوسي یا د هغه مرضونو څخه په همدې توګه نور څه وکړي چې تر څو قوي اعصاب ولري او نور جسمي قوت ولري. نو عبدالمطلب د و چې د خپل مسیح لپاره یې د محمد صلی الله علیه وسلم لپاره یې د هغه لپاره یې رضایي مور چې حلیمه وه بي بي حلیمه یې بني سعد څه کړه د رضایي مور په توګه یې هغه ته وټاکله او محمد صلی الله علیه وسلم یې هغه ته ورکړ تر څو چې هغه ته په پوره توګه څه ورکړي شیدې ورکړي او هغه لوی کړي. او د هغه رضایي ورونه چې وله هغه و حمزه بن عبدالمطلب عبدالله بن حارث ابو سفیان بن حارث او د هغه خویندې وې انیسه بنت حارث او شیما بنت حارث چې دا د نبی کریم صلی الله علیه وسلم رضایي خویندې او ورونه وله. او په همدې توګه بل عنوان مو دی د مهربانې مور په غېږ کې. کله چې حلیمه بن سعد د شیدو مودې پوره شوله نو د هغې څخه یې وروسته هغه بیرته محمد صلی الله علیه وسلم یې خپلې مور بی بی امینې ته ورکړ او بی بی امینې هغه واخیسته او د هغه سره هغه یې له ځان سره لوی کړ. نو دلته و چې بی بی امینه د یثرب په لورې د خپل د زوی خادم او همداسې د عبدالمطلب سره د یثرب په لورې روان شوله. چې کله هغوی 1500 کیلومتره لار طی کړه نو هغوی یا پای طی کړه نو هغه هلته دوی چېرته ورسېدله یثرب ته ورسېده. کله چې دوی یثرب ته ورسېد نو په دې ځای کې و چې څه وشول نو هغوی د بي بي امینې یوه میاشت په یثرب کې ووتله. کله چې هغوی یوه میاشت ووتله نو بېرته چې خپل اصلي ځای ته یعنی بېرته له هغه ځای چې تللي وه له خپل ټاټوبي خپل ځای ته د یعنی بېرته راتلله په لاره کې نو په لاره کې هغه مریضه شوله.
نو هغه بيبي امنه د مکه مدینه منورې په مابین کې سیمه هغه ته په سیمه کې ناروغه او حملته تشوه دفن شوله. محمد صلی الله علیه وسلم تر شپه کرنې پر خپل مور سره بیبی امنه سره ژوند وکړو. وروسته له هغه څخه د هغه نیکته و هغه عبدالمطلب هغه فرزندی توګه یا هغه د خپل مسی په توګه له ځان سره وسپتل. نو په دې ځای کې وایي چې د زړه سواندې او خوږې نیکه سره چې د هغه نیکه څوک و؟ عبدالمطلب. عبدالمطلب چې د هغه نیکه و هغه په پوره توګه د هغه سرپرستی په غاړه غاړه واخیستله او د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په پوره توګه یې هغه وساتلو، هغه یې ډېر ښه تربیه کړلو. هغه کورونه به چې محمد صلی الله علیه وسلم کوله نو په هغه باندې به د ډېر خوشحاله کېدلو. هغه ته یې دومره مینه ورکړه چې هغه د خپل یو زوی سره یې داسې مینه نه وکړې چې لکه څنګه چې د خپل مسیح سره وکړه، ځکه چې په هغه یې زړه سواندېده، ځکه چې هغه له مور او پلار دواړو نه څه و پاتې شوی و او دا یتیم و. نو د یتیم هغه یې ډېره وکړلو، زړه سواندي ډېره پرې وکړه او دا یې ښه وساتو. دا اته کاله د ده نبی کریم صلی الله علیه وسلم یې وساتلو، اته کاله یې وساتلو، خپل د ګران بها عمر یې د هغه په ساتنه کې تیر کړه. وروسته له هغې څخه دای مریض شو او وفات شولو. کله چې دای وفات شو، مخکې له دې چې وفات شي، د هغه د نبی کریم صلی الله علیه وسلم سرپرستی د هغه کاکا ته چې ابوطالب و د هغه په غاړه یې ورکړله، د خپل تره د سیوري لاندې. کله چې عبدالمطلب وفات شو نو هغه یې ابوطالب ته د هغه سرپرستی په غاړه ورکړله. نو بل هغې څخه ابوطالب چې د هغه کاکا و نو د هغه سره به یې ډېره مینه کوله، د هغه سرپرستی په پوره توګه په غاړه واخیستله او هغه یې ډېر ښه ساتلو، له خپلو زامنو سره به یې کېنولو او د هغه ساتنه به یې کوله. هغه ته به یې ډېر احترام او درناوی ورکولو او هغه ته به یې ښه کارونه او ښه خبرې ورزده کولې. نو زده کوونکو دا زموږ نننی لوست. نو په ګډه سره به راشو، هغه مهم عنوانونه او لیکنې به یې ولولو چې کومې وي. په همدې توګه لومړی د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د مولد یا میلاد په اړه پوه شو چې هغه په کوم تاریخ په کومه ورځ دنیا ته یا نړۍ ته سترګې پرانیستې. دویم د بني سعد په قبیله کې چې څه و، کوم رواج و، هغه چې د ماشومانو لپاره به یې رضایي مورګانې ټاکلې او د مهربان مور په غېږ کې. مهربان مور یې څوک و؟ د هغه رضایي مور چې حلیمه بیبي حلیمه وه، چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته یې شیدې ورکولې. وروسته له هغې څخه بیرته مور ته بیبي امینې ته وسپارو. همدې توګه د زړه سواندې او خواخوږې نیکه، کله چې مور یې وفات شوه نو د هغه نیکه یا عبدالمطلب د هغه سرپرستی په غاړه واخیستله. نو وروسته له دې چې عبدالمطلب وفات شولو، د هغه سرپرستی کاکا ته چې څه نومېده ابوطالب، د هغه عبدالمطلب ته یې په غاړه ورکړه. عبدالمطلب هغه ته ډېر ښه اخلاق او سلوک ورزده کړله او هغه یې لکه د خپل زوی په څېر وساتلو، د هغه ته یې سرپرستی وکړه. نو زده کوونکو د کورنۍ دندې په څېر لکه تل په نورو لوستونو کې چې د پوښتنې ارزونه ستاسو په کورنۍ دنده کې، نو نن هم د کورنۍ دنده په سمه توګه سرته ورسوئ. که چیرې بیا هم تاسو په نننۍ لوست کې یا په تېر شوي لوست کې کوم پوښتنه لرئ، نو تاسو کولی شئ د کمنټونو له لارې موږ څخه پوښتنه وکړئ تر څو چې ځواب لاسته راوړئ. نو زده کوونکو دا زموږ نننۍ لوست، تر څو چې یو ځل بیا زه راځم او تاسو ته یو مهم او بل درس تاسو ته وړاندې کوم، تاسو په پاک الله سپارم. ښه وخت یې چارې.